خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زما محترم مسلمانانو او طلاب ورونو، توحید یو ډیره اهمه موضوع ده او د توحید لپاره الله سبحانه وتعالی دا ټول نظام پیدا کړی دی او د توحید لپاره الله سبحانه وتعالی تمام انبیاء کرام را لېږلي دي او د توحید لپاره الله سبحانه وتعالی تمام آسمانی کتابونه نازل کړي دي او د توحید لپاره الله سبحانه وتعالی جهاد فی سبیل الله مشروع کړي. نو توحید ټول دین دی. د دې د وجې نه الله سبحانه وتعالی په قرآن کریم کې دا موضوع ډیره په وضاحت سره بیان کړې ده او په دې موضوع کې علما کرامو کتابونه هم لیکلي دي چې په هغه کتابونو کې یو بهترین کتاب التوحید دی. کتاب التوحید د شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالی یو کتاب لیکلی، ډیر بهترین کتاب دی او دا شیخ، دا عالم، دا د توحید یو ستر داعی و، ډیر ښه دعوت یې د توحید دپاره کړی او ډیر محنتونه کړي، ډېرې سختې برداشت کړي، سفر یې کړي، هجرتونه یې کړي، معروف عالم دی. نو موږ په درسي شکل کې انشاءالله تعالی د دې کتاب درس کوو د دې لپاره چې د توحید مفهوم موږ وپېژنو، توحید څه ته وایي او هغه کارونه وپېژنو چې ما ینافي التوحید، کوم چې د توحید سره منافي او مخالف کارونه دي. بعضې داسې کارونه دي چې د هغې د وجې نه د انسان توحید هغه د منځه ځي، د دین اسلام نه محرومیږي او بعضې کارونه او عقیدې هغه داسې دي چې د هغې په وجه باندې د انسان توحید او ایمان کمزوری کیږي. ډیر په تفصیل سره په دې کتاب کې د دې وضاحت موجود دی. نو مصنف رحمه الله تعالی شروع کړې ده، وای کتاب التوحید وقول الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، الذاريات. وقوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقوله تعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقوله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وقوله تعالى قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. مصنف رحمه الله د کتاب په اول کې خطبه نه ده راوړې، بلکې سم دسې د دې آیت نه شروع کړي چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون او بیا نور آیتونه راوړي. دا ځکه محترمو چې دا آیتونه چې مصنف رحمه الله ذکر کړي دا د دې کتاب په مقصود باندې د اول نه تر اخره پورې دلالت کوي. هغه دا چې خطبې راوړلو ته حاجت نه پاتې کیږي. دا آیتونه چې دي دا په دې باندې دلالت کوي چې دا کتاب یشتمل على توحید الالهیه والعباده بذکر احکامه. دا کتاب چې دی په دې کې بعد توحید الوهیت، توحید عبادت، دا غي ټول احکام او دا غي شروط او دا غي فضیلت او دا غي دلایل، دا غي اصول
د هغې تفاصیل، د توحید اسباب او د توحید ثمرات او د هغې مقتضیات او هغه څه چې په هغې باندې توحید قوي کیږي او هغه څه چې په هغې باندې توحید کمزوری کیږي، دا ټولو دې مسایلو باندې دا کتاب مشتمل دی. نو د دې د وجې نه مصنف رحمه الله خطبه رانه وړله او دا یې وفرمایل چې سم داسې د قرآن کریم د آیات نه شروع وکړله. وقول الله تعالی، او د الله دا وینا رایاده که او په دې کې سوچ وکړه چې الله فرمایي په سورة ذاریات کې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ما انسانان او پیران ندی پیدا کړي مگر د خپل عبادت د پاره مې پیدا کړي دي. د لیعبدون معنا د لیوحدون، د دې لپاره د انسانان او پیران ما پیدا کړي دي. رب العالمین فرمایي چې دا زما توحید وپیژني، زما معرفت وکي او د ما سره شرک ونه کي. خو سبحان الله د الله بندگانو د الله دا حق ډیر ځای کړی دی او قسمه قسم د الله مخلوق د الله سره شریک کړی دی، انبیاء کرام سره شریک کړي دي، ملائکه سره شریک کړي دي. داسې خلک شته دي چې د ونو عبادت کوي، داسې خلک هم شته دي چې د انسانانو عبادت کوي. او والعیاذ بالله داسې انسانان په دنیا کې هم شته دي چې هغه د شرمګاه عبادت کوي. ډیر ظلم د الله بندگانو د الله په حق کې کړی دی. د دې د وجې نه الله فرمایي چې ولقد بعثنا في كل امة رسولا، الله فرمایي یقینا په هر امت کې موږ یو استازی، یو رسول، یو پیغمبر را لېږلی په دې مسؤلیت باندې چې ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، ای د الله بندگانو د الله عبادت وکئ او د غیر الله د بندګۍ نه ځان وساتئ. د الله عبادت وکئ او د طاغوت د بندګۍ نه ځان وساتئ. کل ما عبد من دون الله فهو الطاغوت، د الله سبحانه وتعالی نه علاوه چې د هر څه عبادت کیږي دې ته طاغوت وایي. نو ځکه الله سبحانه وتعالی دا وفرمایل. همدارنګه الله فرمایي وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه، ستا رب دا فیصله کړي، دا ستا د رب فیصله ده چې الله تعبدوا الا اياه، چې تاسو د بل چا عبادت مه کوئ، صرف د الله سبحانه وتعالی عبادت وکئ. وبالوالدین احسانا، او د مور او پلار سره احسان او د هغوی سره ښه سلوک او د هغوی احترام کوئ. دا قضای الهی ده، دا د الله فیصله ده. همدارنګه الله سبحانه وتعالی فرمایي واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، د الله عبادت وکئ، د الله بندگی وکئ او د الله سره شرک مه کوئ. عبادت څه ته وایي د دې مکمل تفصیل وروسته را روان دی. همدارنګه الله سبحانه وتعالی فرمایي قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا. الله فرمایي اے نبی صلی الله علیه وسلم ته اعلان وکړه، ته ووایه د خلکو ته چې راشئ زه درته ولولم هغه څه چې ستاسو رب په تاسو حرام کړي، په هغه څه م پویه کړم څه چې په تاسو باندې ستاسو رب حرام کړي. هغه دا چې الا تشرکو به شیئا، د الله سره شرک مه کوئ. دا ډیره لویه ګناه ده او ډیر انسانان په دې کې مبتلا دي. الغرض دا آیتونه د دې مفهوم دپاره راوړه چې توحید د انسانانو او د کائناتو او د دې نظام د خلقت او پیدایش راز دی. راز دا کائنات د دې لپاره پیدا شوي دي چې د الله بندگان توحید وپیژني. نو ځکه مصنف رحمه الله دا آیتونه راوړه. همدارنګه فرمای مصنف رحمه الله قال ابن مسعود رضی الله عنه، عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای من اراد ان ينظر الى وصيه محمد صلى الله عليه وسلم، کڅوک دا غواړي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وصیت ته وګوري چې هغه امت ته کوم وصیت او کوم حکم ورته پریښی، التي عليها خاتمه، چې په هغې باندې د الله د رسول فیصله او د هغې باندې الله د رسول ټاپه ده، نو فلیقرأ قوله تعالی، نو دا آیات دی ولولي چې قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم. ته ووایه ای محمد صلی الله علیه وسلم چې راشئ
چې ولولم تاسو ته هغه څه چې ستاسو رب په تاسو حرام کړي الا تشرکو به شیئا چې تاسو د الله سره شرک مه کوئ. په دې آیات کې ډیر حکمونه ذکر دي. شرک مه کوئ، د مور او پلار سره احسان کوئ، او خپل اولاد مه قتل کوئ، ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق، زیاتی مه کوئ، عدل کوئ، واذا قلتم فاعدلوا ان تر دې آیته پورې چې وان هذا صراطي مستقیما، دا زما دین دی چې د الله سره شرک نه کول او د مور او پلار سره احسان کول، عدل کول، د یتیمانانو مال نه خوړل، دا زما دین دی. وان هذا صراطي مستقیما، دا زما لار ده برابره. همدارنګه عن معاذ بن جبل رضی الله عنه قال فرمای، معاذ بن جبل یو صحابي دی، جلیل القدر صحابي دی، فرمای كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، زه د الله د رسول سره په سورلۍ باندې سپور وم. وی رسول الله ما ته وفرمایل چې فقال لي، ما ته وفرمایل یا معاذ، ای معاذ اتدري ما حق الله على العباد، آیا ته پوهیږي چې د الله سبحانه وتعالى څه حق دی په بندګانو باندې؟ وما حق العباد على الله، او د بندګانو څه حق دی په رب العالمین باندې؟ وای دا پوښتنه رانه وکړله. دا د الله د رسول کمالو چې د خپل ملګرو تربیت بیا کوو، په سفر کې، په حضر کې، په هر حال کې به د خپل ملګرو تربیت کوو. ډیر مشفق پیغمبر او ډیر تکلیفونو برداشت کولو والا پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم و. صحابه کرامو کې ډیر ادب و. وی فرمایل چې الله ورسوله اعلم، الله د الله د رسول ښه پوهیږي، ادب وکړه. او دا پکار چې کشران د مشرانو ډیر احترام وکړي. نو قال د الله رسول فرمایل حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، د الله حق په بندگانو باندې دا دی، دا ور باندې حق دی چې د هغه عبادت وکړي، ولا يشركوا به شيئا، او هیڅ قسمه شریک سره جوړ نه کړي. ان د الله حق په بندگانو باندې دا دی چې خالص د هغه عبادت وکړي او شریک سره جوړ نه کړي. وحق العباد على الله الا يعذب من لا يشرك به شيئا، او بیا د بندگانو حق یعنی احسانا په الله باندې د چا حق نه وي، خو الله سبحانه وتعالى بیا دا احسان کوي او دا ښکلې بدله ورکوي هغه چاته چې شرک سره ونه کړي نو عذاب نه ورکوي. قلت یا رسول الله، صحابي فرمای معاذ بن جبل رضی الله عنه چې ما وفرمایل یا د الله رسوله افلا ابشر الناس، آیا زه خلکو ته زیره ورنکم؟ نو رسول الله فرمایل چې لا تبشرهم فیتکلوا، ته ورته دا زیره ځکه مه ورکوه چې داسې نه چې سس نه شي. پرېږده چې دا خلک عملونه وکړي او د آخرت تیاری وکړي. اخرجاه فی الصحیحین، دا حدیث امام مسلم، امام بخاری رحمه الله په خپلو صحیحینو کې راوړی دی. دې باب کې څه مسایل دي هغه سره روان دي انشاءالله، هغه به بیان کو. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.